ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون آمنت بالله صدق الله العظيم درود شريف اللهم صل على وعلى آله اللهم بارك على محمد
عزیزانو د دې قرآن د خدمت کوونکي کلي د پنجپیر غیرو علماء کرامو مشرانو نوجوانانو ورونو خصوصاً زمنگا استاد محترم قائد محترم خادم قرآن حضرت مولانا محمد طیب طاهری دامت برکاتهم او د هغه د کلي والو مسلمانانو ورونو دنیا کې چې څومره انسانان الله پیدا کړي دي اسی خو ډیر مخلوق دی او په ټول مخلوق کې انتهایی محترم او د مقام والا مخلوق انسان دی اشرف المخلوقات ته بیا انسانان ټول د الله پیدا کړي خلق د نسب یا د ذات یا د رنگ او د نسل په اعتبار سره ټول برابر دي د یو بل نه د مرتبه او د مقام په اعتبار سره نسلی طور باندې نمبر نشي وړي د الله جل جلاله په دربار کې د انسانانو رنگ د هغوی نسب د هغوی مال د هغوی دولت او د هغوی قبیله هیڅ مقام نه لري که انسان مرتبه او یا مقام غواړي مانن مردان کې هم دا خبره وکړه چې د انسان په فطرت کې دا خبره شامل ده چې هر یو ښځه یا نر دا غواړي د انسان فطرت کې دا خبره پراته ده چې هر یو سړی دا غواړي چې زه دې په خلقو کې وځلېږم زه دې خلقو کې سربلند و سربالا شم خلق دې زما قصیدې او سندرې ووایي خو د الله په نزد باندې د نسب یا د مال او یا د دولت په وجه څوک مقام او مرتبه موندلې حضور وای موندلې وَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْصَابَ بَيْنَهُمْ کلا چې ټول کائنات د رب العالمین مخې ته ودرېږي ورځ د محشر شروع شي خپل آب و تاب سره الله جل جلاله ښکارا ټولې دنیا ته اعلان کوي چې بیا به د نسب په اعتبار سره چاله مقام و مرتبه
اے خلقو کچری څوک دا غواړي چې مال د مقام و مرتبه ملاو شي زدی اتلس زرا قومونو کې ممتاز شخصیت جوړ شما زدی هغه ورځ باندې چې کوم ورځ کې با ډېر دنیا نفسی نفسی وایي یوم لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن کڅوک دا غواړي چې هغه ورځ چې هغه د ډېر دهشت والا ورځ ده ډېره د پریشانیو والا ورځ ده ډېره د نفسا نفسه ورځ ده هر سړی کچری دا غواړي چې زه د هغه ورځ باندې ونه شرمېږم زه دې وځلېږم مال دې مقام ملاو شي زه دې د عذابونو نه بچ شمه نو الله جل جلاله دا د تمامي دنیا د تباہی نه بچ کولو د پاره پروردگار عالم د هلاکتونو نه بچ کولو د پاره کلا چې دا ټوله دنیا ورانیږي کلا چې د ځمکې نه جهنم جوړیږي کلا چې د ځمکې هر یو کونه به د مصیبت او د هلاکت نارې وهي نو انسانانو ته د پروردگار عالم د طرفه دا امر دی واعتصموا بحبل الله اے خلقو کچره تاسو دا غواړئ چې منګه د هلاکت ته پرې نوځو منګه د پل صراط نه جهنم ته گزار نشو منګه د اتل زرا قومونو کې ون شرمیږو او منګه د سر بلند او سر بالا شو الله فرمایي واعتصموا بحبل الله اے خلقو دا الله جل جلاله رسے تینګونی سے داسې مضبوطه ونی سے چې کلا دنیا ورانیږي کلا چې د هلاکت نارې شروع کیږي چې تا د پروردگار عالم رسے دومره مضبوطه نیولې چې ته جهنم ته پریوتو نه بچې او هغه رسے چې کلا براوچتیږي کلا پروردگار عالم خپل بندگان د هلاکت نه بچ کول غواړي جنت ته وچتول غواړي الحبل الممدود من السماء الى الارض هو القرآن هغه رسې چې د اسمان نه ځمکې ته راځوړنده ده پروردگار عالم با خپل بندگان ور سره بچ گئی اے د قرآن خادمانو اے د پنځپیر کلی اوسیدونکو مسلمانانو هغه رسې څه شی ده قرآن دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کوم دین راوړی دی کچری څوک دا غواړي چې زه د محترم شمه مال دې مقام ملاو شي ما ته دې مرتبه ملاو شي زه دې سر بلند شمه زه دې سر بالا شمه نو هغه سړی دې تعلق د رب العالمین سره جوړ کی او اے خلقو رب العالمین سره د تعلق د جوړولو تمام کائنات کې الله جل جلاله چې خپل نمائندگان را لګلیو انبیاء کرام را لګلیو پیغمبران را لګلیو رسولان را لګلیو د هغوی په ذریعہ باندې به خلقو ته هدایت ملاوي دو هغوی به د رب العالمین کلام بیانولو د الله مرضی د الله اوامر او نواهی به خلقو ته بیانول او خلق به هلاکت نه د هغوی په خبره باندې بچ کېدل د الله جل جلاله د ناراضګۍ نه به خلق بچ کېدل هغه خلق نن موجود زور جواب را کے انبیاء کرام په دنیا کې موجود کل من
علیہا فان. دا دنیا کی قانون دے چی انسان دنیا تارا غلے د فنا کے دو دپار دے. آغا پیغمبران پروردگار عالم وقتاً فوقتاً راولے گل او پروردگار عالم خپل زانتا وبلل. نن آغا انبیاء کرامو کی ہیچ سوک جوندے نشتا. خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ننا سور لسنین سوا کال مکے مدینہ منورہ کے وفات شو. اخپل 63 سال زندگی پورکڑا اللہ غفت. صحابہ کرام یو دا سے قومو چی هغوی دو قرآن و دو سنت خادمانو. هغا یو دا سے کلیو هغا دا سے افرادو چی دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کولو. دا غیر اوڑے قرآن ازد کولو. دا غیر اوڑے قرآن او دا غیر بیان کری سنت. آغا صحابہ کرامو دا دنیا گوٹ گوٹ تا ورسول. کلا چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے دا خلق دیر پریشانو. صحابہ کرامو شنڈے وچوے چی الہ العالمین آغا سلسلہ دا رحمتنو آغا دا امرو دا نہیں سلسلہ آغا دا افعالو دا لا تفعل سلسلہ. پروردگار عالم آغا خوب ختم دلو باندے دا اسینا چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف یوسی او منگ بیا دا ہدایت با منگ سرت شیوی چرے دا سنوی چی دا خلق گمراشی. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذہن دا نمنلا دیر زیاد پریشانو. صحابہ کرام وچی شنڈی اللہ جل جلالو تا دا ہر سپتا دا زمنگا دا ایمان دے چاچی تعلق قرآن سر دے ہگو خلق لدا معلوم دا دا غوی دا ایمان دے چی دا ما کانو ما یکون عالم سوک دے. چاپ زڑنو کی ستیری گی دین خبردار وگاہ سوک دے. اللہ جل جلالو دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مضغو کے واچولا ذہن تے واچولا. پیغمبر علیہ السلام دو وفات پا وقت کی وئی چھ اے قوما ترکت فیکم امرین. اے خلقو زتا صلا یو دا سے دو سیزونا پریک دما تاسو چه تر کم وقت پورے داد و سیزون را ٹنکڑی تاسو با گمراہ نہ بچ کے گئے. یو دا اللہ جل جلالہ کتاب دے اور یو دا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سنت مبارک دی. صحابہ کرام ابتدا خبر آوے یو حد پوری تسلی وشوا آغا پریشانیاں اللہ ختم کڑی. حدیث مبارک کے راضی العلماء ورثۃ الانبیاء. علماء خاص علماء آغا وارثان دا انبیاء کرامو دی. اید پنچ پیر مسلمانانو ایمان وائے انبیاء کرامو دنیا تاثرو سپین راوڑی دی کد اللہ کلام. کم عالم کم امی چی دا اللہ جل جلالہ دا کتاب خدمت کئی. سوک چی دا اللہ کتاب خلق ترسئی. سوک چی دا اللہ جل جلالہ کتاب نازان خبرئی و آغا بل ترسئی. دا آغا سڑے دے چی دا بزلان دئی دا بسر بلندوی دا بہوچتوی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. غورا انسان وچت انسان لوی مرتبے والا انسان آغا دے چی آغا دا اللہ جل جلالہ کتاب دکی او بیاد اللہ جل جلالہ کتاب بل چاہتا حضور وائے بل چاہتا. عزیزانو کم خلق چی دا اللہ دا کتاب خدمت کئی
من د دې وجه نه نه وایو ګورا خلقو خپله تنګ نظري ده د دنیا د خلقو دا دستور دی چې هغوی کلام په منبر و محراب باندې کینی نو هغه د خپلو تعریف کوي هغه د ځانونو تعریف کوي هغه د خپل جماعت تعریف کوي منګه هغه کار منګه د هغو کارونو والا اے خلقا منګه حقایقو ته ګورو منګه قرآن و سنت ته ګورو کچر قرآن و د سنت مطابق وی زمن خبره منگا پہ فخر کرو او منگا تعریف گنو آغا او کچرے زمنگا عمل زمنگا کار زمنگا کردار دو قرآن و سنت خلافی نو منگا دا غی دا پارا چرے ہم دا فخر دا پارا تیار اے خلقو العلماء خاص علماء کرام ولی دنیا کی دو علوم کمیں نشتاو څوک د یو علم خدمت کوي او څوک د بل علم خدمت کوي خو انبیاء کرامو کم علم راوړی دی منګه د نورو علومو نه انکار هم نه کوو او منګه د نورو علومو تنقیص هم نه کوو منګه خلق د نورو علومو نه منع کوو هم نه صرف خپل مقام لري نحو خپل مقام لري لغت خپل مقام لري معانی خپل مقام لري دا سے ډیر علوم دی هر یو شی ځان ځان له اهمیت لري خو اے خلقا چې آسمان والو ته د ستورو په شان ښکاري حدیث مبارک کې راځي پیرانو خو د دې مفهوم بدل کړي نن سبا خمولاتو علم خلق دې ته وایي چې هغه دا نصوص و دا آیاتونه و روایتونه داسې الټه واړوي او راواړوي مقصد یاره چې د نقطې خبره وکړه د ناشنا نکات بیان کړه حدیث مبارک کې راځي وایي چې کم ځای کې د الله یادولو والا خلق ناست وي ذاکرین ونن سبا ذاکرین څه ته وایي خل ذاکرین دیتا ہوئی چی تسبیح اغلی سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ دا سلسل زلا دو سو زلوائی وی دا ذاکرین لا الہ الا اللہ سمعنا دا پتہ سبحان اللہ سمعنا دا پتہ حالکہ پا خبر کوئی گئے مقصد کوئی گئے اللہ اکبر وائے سمعنا دا یار جی ماتا پتہ نشتا اے خلقو لا الہ الا اللہ دا یواز الفاظ ندی خلق دا الفاظ ندی دا یواز ذکر ندی دا د لوی عقیدے نامہ دا د چشی نامہ دا دا چشی نامہ دا اللہ جل جلالہ اعلان کہی قرآن کریم کی اللہ فرمائی وما ارسلنا من قبلک من رسول اے پیغمبرہ تانا مخی چی چمرا رسولان راگلی چمرا زما پیغمبران چی مارا لگلی چا باندے ہم چی ما برانا قوانین نازل کری ما کلام نازل کری اللہ فرمائی اِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ اے پیغمبر ہر رسول تا ہر پیغمبر تا مادا کی دلے گلے دا چھ نشتا لائق دا عبادت نشتا دا نظر و نیاز لائق نشتا حاجت روا و مشکل کشا نشتا غزات چی اغد سجدو دا نظرون لائق وی نشتا دا سے ذات چی اغلا غائبانا چغی و احلیشی و آغا ہر زینا دا ہر چا آواز واوری و ہر چا تا مداواو کی و دا ہر چا حاجتو نا پورا کی مگر صرف اور صرف سوک دے
عقیده دا حدیث مبارک کے راضی سوک چے اللہ یادوی پزمکہ باندے آسمان والا تبا داس اخکاری لکزمکے والا تا چستور اخکاری لکزمکے والا چسپگ میں گوری آپ پڑک پڑک کوئی داسے چزمکہ باندے سوک رب العالمین یادوی اگر آسمان والا سپرکی اگر نخل کو جوڑ کر چی دینا مراد صرف دارے چی تسپیر واخلا بی روحا سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر بس دا فلانی پیر سے ما طویلی دی چی دا ذکر کوا خلقو تینا دا ذکر جوڑ کے خلقا ذکر دا اللہ آیات توائی ذکر قرآن توائی چشی توائی اللہ جل جلالہ قرآن کریم کی یو تو زائع قرآن کریم تا ذکر ویلے دے دا اللہ یاد دے توائی کلا چتا دا اللہ جل جلالہ کتاب الوسط دا حقد قوانین نا خبردار شوے دا حقد امر نہیں نا خبردار شوے نو لار باندے روانی یاد دا اللہ دے توائی مختا یو کار پس روانی مثال پتور باندے سورش پدا غلیتا روانی طول ماحول سازگار دے ایک طرف تا چوک نشتار کا وٹونا ٹول ختم دی خلقا دیر یہ پگلا باندے تالا فوراً دا اللہ قانون رایات شو چھ رب العالمین غلا حرام گرزولے دا تالا اللہ رایات شو ذکر دا اللہ یاد توائی دا اللہ کتاب توائی دا اللہ حکم در تیاد شو چھ اللہ منع فرمائے لے دا خلق دی مخی بوزی ہوتا پزے ادرے ملگری در توائی چھ سچلے لگا لارا پاتے دار سے دلو والایو بس آغا سروس پینو علالونو جواہراتو تمولاسر سے دلو والائے اوستا قدم پاگی باندے برا نجی دیتے ویلی شی یادی ملائی بلایو گنالا لار باندے روانیے سرے وشنے خزے زنان دیولے دے یو طرف نا بل طرف تا یا دبئی دا یا پہ خور دے بے 17 زنانا روانی دے سترگی دے ور پورتا شوے فوراً تا تدا اللہ قانون رایات شو وَقُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ اللہ جل جلالہ ماتا قرآن کی ویلی کنارے ندخ پل نظرنو حفاظتو کی او سوک چید نظر حفاظتو نکی آغاد فرج حفاظت کولے زکا چی کلا دے دسترگو حفاظتو کا نمخ کے بنور حفاظتو کی ریشی زنانا لار باندے روانا دا برقے آغوست دا سڑی کتلے کرو تا پتن لگی چی منگوینی آگے پا دا برقے پا چھن کی پردے سڑے ولی دا فوراً ورطر آیات شو وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنْ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنْ اے دا پنچ پیر مسلمانانو کچرے دا اللہ یاد تا دا گناہ نہ منن کی نوئی بر زبان تسبیح در دل گاو خر این چنین تسبیح دارد کے اثر صرف جب باندے دے ذکر الفاظ دا ذکر شتری دا الفاظو پا معنی باندے نہ پوئے گے یاد وساتا اللہ یاد تا دا گناہ نہ من کئے دا اللہ قرآن کریم کتاب اللہ آہا مقصد دے کی تعالی قانون نرایا دے گی او دا اللہ امر او دا اللہ نہیں تا دا معصیاتو نہ من کئے دا ذکر دا اللہ یاد غیبتم کئے تسپیدم راگستیوی تک تکے دے راگستیوی چینا والا ٹکا ٹکا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ او غیبتو نہ کئے دا خلق دا ذکر دے اے خلقو دا پنچپیر خلق
ٹھیک تے دنیا بڑیر سوائی دنیا بڑیر سوائی لوئے مقام کائنات کے پروردگار عالم توحید لنصیب کرے کمو خلق لا چد توحید فرضا اللہ سپارل دا او د توحید دعوت پروردگار عالم چالا امر کڑے طول کائنات کے دہو خلق و مرتبہ د طول مخلوقاتنا اوچت دا چالا چد دعوت و تبلیغ یعنی د توحید دعوت و تبلیغ چالا سپارل شوے اغیتا انبیاء کرام وائی اغیتا پیغمبران وائی اغیتا رسولان ایمان وایا کائنات کی ٹھولو نہ لویا مرتبہ پا مخلوق کے دا چادا دا انبیاء چادا انبیاء ولی دا پا نسل پا رنگ پا طاقت یاد وساتا صرف اور صرف دا مقام و مرتبہ اللہ جل جلالہ پا توحید باندے ملاو دا سوک چی دنیا کی دا اللہ دا توحید کار کئے اگر اللہ دنیا کی سر بلند کئی حدیث مبارک کے راضی خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ ورد دنیا کے ہم غرد آخرت کے ہم غرد آغا سخت عورت آغا دا تکلیفن والا عورت پاگے کے چکلا دا قرآن ویون کے او پا قرآن باندے عمل کا ان کے پیشی نو آغا با ہیچ قسم سڑا باندے غم جنوالے نوی آغا باندے با یر نوی آغا باندے با عذابنا نوی آغا با قبر کے ہم محفوظ وی دا عذابنا آغا با حشر کے ہم محفوظ وی آغا با دنیا کے ہم دا مصیبتنا العلماء ورثۃ الانبیاء ہر مولا پٹ کے والے دے کہ مڑا ز وارث دا انبیاء ویما منگا دا چا خلاف نکو ورنو یاد و ساتے وارث دا انبیاء و حقا سڑے نشی کے دے چاگا طول عمر دا قرآن مخالفت کئے آغا طول عمر دا نور علوم مخالفت کئے اٹھتے بیٹھتے آغا دا نور علوم خدمت کئے جماعت اشاعت التوحید و سنت زمنگا کابرین زمنگا مشران زمنگا استازان منگدانو ویو چی پتنو پا باڑے دا خلقو نڈیر دنگو اچتی منگدانو ویو چی پا مالو دا دولت دا خلقو نڈیر اچتی خنا اللہ ورطا دا چشی خدمت نصیب کرے دے وی لاس می تڑی جیلتا میں بھی آئی یو شاعر وی چی لاس می تڑی جیلتا میں بھی آئی خفا پر نیم دا جانان پچالان زماؤ اے دا پنچ پیر مسلمانانو سوک با دنیا کی پتشی باندے بدنامی چاپ سبب ایوی وجہ نگوتے اگ دے گی چاپ سبب بلے وجہ نگوتے اگ دے گی جماعت شاعت و توحید و سننا زمنگا مشران زمنگا اکابرین کاغا وفات دیو کاغا جوان دی اگوی پسے پا ایمان وایا چھے گوتا اگ دیگی دتشی دو وجنا اے مشمانو ووس چی دا کم پا اشعارو کے اوپا نظم کی تا بیان کرد اللہ اکبر دا زمان دا مشران کار ہے دا حقوی خدمت تے خلقو مولانا بجلیگر صاحب دی اللہ غریق رحمت کی غلط شیخ القرآن مولانا محمد طاہر نور اللہ مرقدہ وفات شو مشران تو بہتر پتہ من خو هغه وخت ډیر واړو او وړنه علاوه مونږه خپا خبرلیان چې شو تکشن بریلیان واړه مشومان مو بریلیان مونږ ته هغه زمانہ نه دی یاد خورستو هغه بیانات واورو هغه کیسټی کې هغه شی محفوظ دی هغه بیان بتا سم اوریدلې مولانا بجلیگر سے بیو ډګری سړیو هغه د مولانا شیخ القرآن
حضرت مولانا محمد طاهر نور الله مرقده په وفات باندې ویلیو چې خلقو د دنیا مولیان هغه خلق دي چې هغوی په دین او په علم باندې ځان ساتي وې دا واحد هغه سړی و چې د ځان او مال باندې د قرآن او د دین او د علم ساتنه کړې وه خپل ځان خاورې ریک خپل ځان بدنام که چا به وی چې دا نه مني چا به وی چې دا نه مني اے د پنځپیر خلقو اے د جماعت اشاعت توحید و سنت خلقو هو منګو تاسو له پلاس کې څه شی راکړو لک فزور وای څه شی راکړو وہ معزز تھے زمانوں میں حامل قرآن ہو کر ہم ذلیل خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر لکه سرنګ ټول دنیا کې قرآن کریم صرف د ختمونو کتاب جوړ دی ټول دنیا کې صرف د دمونو کتاب جوړ دی اے امت مسلمه ټول مسلمانانو لا ز دعوت توحید ورکوما ټول مسلمانانو ته دعوت فکر ورکوما چې ټول دنیا کې نن مسلمان بدامنیو شکار دي نن مسلمان د مظلومیت شکار دی نن مسلمان د ضلالت شکار دی نن مسلمان مغلوب دے نن کافر په منګ باندې غالب دے هغه کفار چې هغوی با خپل بچی د مسلمانانو په نومونو باندې راول او کلا راول بای نن هغه مسلمانان وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین الله فرمایي چې تاسو تبا غلبوي او تاسو با فتح یاب وي تاسو به اوچتوي خو که تاسو مؤمنان وي او په ایمان وایا مومن سړی په څه شي باندې جوړیږي مومن سړی په قرآن جوړیږي که سړی وایي چې زه د الله سره تعلق جوړ کم قرآن نه علاوه جوړ کم نو دا سړی د سبزی په دکان کې اوکسیډیل انجیکشن لټوي څه شی کوي دا د سبزی دکان والا ته ولاړ دی ورته یې چې اوکسیډیل 1 ګرام راکړه هغه ته چې اوکسیډیل کومه سبزي ده هغه ته چې سبزي نه غواړم تو اوکسیډیل ستنه نه پیژنې هغه ته چې خدای دې غر کته در نه پیژنې غلط در ته ولاړې نن مسلمانان کامیابی غواړي امن غواړي الله سره تعلق غواړي ځان سربلند غواړي خپل ځان پاک غواړي جهنم نه بچ کېدل غواړي جنت ته تلل غواړي اتواړه جنتونه ګټل غواړي هوري خو اویاو اتیاو باندې خو صبر نه کوي دی وایي چې سترګې مې څنګه پټې شوې بس هوري او غلمان چرته یو سړی و داسې بېهوشه شوی و خبره اوږده ده خو خیر چرته کیسه پېښه شوې وه نو هغه چې څنګه بېهوشه شوی دی نو بس اسپتال ته یې وړی اسپتال کې چې سترګې کولاو شوي دي انجکشن یې ورته لګولي دي هغه اسپتال کې دا نرسې مرسې لیدلي دي نو د زړه کې وي چې هوري خو دي خدا خو اوس داسې یو خوا بل خوا ګوري ډاکټر ورته چې څه ګوري ورته چې دا هوري خو موږ ته چا وي چې اویا به وي دا خو دوه درې دي نورې څه درګه جنت کې نه اسپتال کې دا مسلمان سربلندي غواړي دا سره لوړی غواړي دا عزتونه غواړي دا جنتونه غواړي دا مقام و مرتبه غواړي خو د الله د کتاب نه علاوه په نورو څیزونو باندې نه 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 دې نه بغیر نه کېږي یاد وساته فا او واو په شونډو ویلی شي په څه شي ویلی شي چې شونډې نه وي واو ویلی یاد وساته الله راضي کېدلی شي په قرآن باندې پیغمبرانو تشریف یوړو آخري نبی راغې هغه هم تشریف یوړو هغه موږ له وښودل
چې تاسو له ما څه شی پرېښی دی قرآن او سنت پرېښی دی نو عزیزانو زمونږ مشرانو تیره کړه تکالیف برداشت کړل خو منگ ته لاس کې څه شی راکړو دا قرآن په ایمان وایا دین اوچت کتاب کائنات کې شتا اے د پنځپیر خلقو نن ټوله دنیا زویم چې یو سړی به خپل کلی کم پیژني بله ورځ یو سړي ویډیو مې لیدا هغه وی چې یاره جي دلته خلق پنځپیریان نه پیژني نه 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 د دنیا کې الحمدللہ شیخ القرآن مولانا محمد طاہر نور اللہ مرقدہ آغا دا اللہ کتاب دمرا ذل کولے دے دا اللہ کتاب پا وجہ آغا تا اللہ دمرا مقام ورکڑے دے دا آغا دا وفات نپس دا آغا زوے زمنگا استاد زمنگا قائد مولانا محمد طیب طاہری دامت برکاتہم دا اللہ کتاب اور دا جماعت اشاعت التوحید و سنہ کار او د جماعت اشاعت التوحید و سنة اغراض و مقاصد او درسونه د قرآن الحمدللہ حق مقام ته رسولی دی حق ځای ته رسولی دی چې د دنیا په ګوټ ګوټ کې خل پنځپیریان پیژني خل پنځپیریان پیژني او یو سړی د هاتي په غوږ کې ودوي ځان له خبره وای که څوک وایي مینه نشته په دنیا نو د هغه سینه کې زړه نشته صفا که څوک وایي مینه نشته په دنیا نو د هغه سینه کې زړه نشته صفا تبخی کې د مخاک اصل دې نشي هسه نه چې وای مخ نشتا زما د چا سترګې نه ځان له نو عزیزانو آخري خبره کوم قرآن د سربلندیو کتاب دی الله سره د تعلق د جوړولو د الله د کتاب نه علاوه بل کتاب نشته د زمونږه د خالق او د مخلوق په مابین کې لویه رابطه منگ سره څه شی دی د الله کتاب دی چې کوم خلقو ته الله پاک د دې خدمت نصیب کړی دی هغه حقیقي وارثان د انبیاو دي څه شی دی وارثان د انبیاو دي الله پاک دی رحمتونه نازل کی زمنګ په شيوخ باندې زمنګ په مشرانو باندې او زمنګا دا استادان زمنګا قائدین او د قرآن خادمان چې څوک هم دي الله دې ټولو ته بهترین اجرونه او بهترین مقام نصیب کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین یا الله د حاضر جمع ایمان کامل نصیب کا اے الله کم ځای پورې چې आवाज زی چا ورته وګلی ولې د دنیا او آخرت خسته کا الہ العالمین دا کله د قرآن خادم کله دی یا الله ستاسو توحید په وجه باندې ټولي دنیا په جندلې یا الله دې کلی والاو باندې لکونه او کرونه رحمتونه نازل کا یا الله د مولانا محمد